chiacchiere da capire. نو خو دایمه په کاته ده د فارسي د ده د دی او د دی وکړ و خو له دا کامرا ټول د جوړ کړی ده د ناس محمد فار دا کومه چې د جوړ کړی د خاص پس د ده فار د ناس محمد فار او یو بل وتا د غدرا جوړ کړی صد اخلاص نو دا غزای د ناس محمد دا غا کټ و دا غا کیا کوله هغه د غا معلوم دي نشان نو خو نو د اشیا نه دي پاته د پښته د ده زای د میز او د بل او و خلکو به ویل چې ملا عمر رحمه الله امیرالمومنین ملا عمر رحمه الله پاکستان ته تللی و چیرې اوسېدلی ده د دغه چې د عمري صاحب ورور ده دغه لوی سعادت الله دوی ته نصیب کړی ده چې اته نیم کاله یو وارې په دغه کوټه کې تیر کړي دي او درې نیم کاله تا ویلې چې نورې بل ځای و چې هغه هم د دوی مربوط دی ورسره تیر کړي دي نو الله دې دغه لویه قرباني تاسې ته قبول کړي او دا الله په تاسو یو لوی احسان کړی چې دومره لوی افغانستان کې تاسو دلته راغلی دا بیخي ډېر لوی نعم د الله مو قرباني قبوله کړه بیا د دغې زابل ولایت خلکو ته بیا د سیوري ولسوالۍ خلکو ته یعنې غریب کلی ده و دومره لویه قرباني یې کړې ده داد مولا عمر رحمه الله امیر المؤمنین مولا عمر رحمه الله دغه تبلکی دی او دی شډیر عادی دی مولس تلاس باندې ان ډیر عادی چبلکی دی چې مولس دلته مونته ویل چې دا بدب خو کولی نو خپل عصر لوی امام لوی مجدد او د غربي ښکېلاک مقابله یې چې کوله په دغه تبلکو کې کړې ده دا الحمدلله د مونږ لپاره یو لوی افتخار ده او دغه کور والا چې دا کړې ده الله دې د قرباني قبوله کړي او دا به انشاءالله د افغانستان په موزیم کې تر ورځ د قیامت پورې انشاءالله چې د اسلام وي او دا به یو تاریخ وي د ټولو مسلمانانو دپاره به تاریخ وي ودي ویني هغه خلک چې غربي پلوه خلک دي غربي فکر لري چې مونږ ته د مادیاتو خلک ویلي مونږ د مادیاتو خلک نه یو د الهیاتو خلک یو په دغو زړو چپلخو کې مو امریکایانو ته ماته ورکړې ده الله دې رحم ورباندې وکړي الله دې د قربانۍ قبول وګرځوي
الله.